الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ودي مبارك كتاب كي منغا كتاب الإيمان ختم كلو دالا بتوفيق سرة أو بعض أبواب بعض حديثنا منغا بريخودي وچا غوازيه تغيين بعد إمام بخاري رحمه الله كتاب العلم روڑه فدي كي دا علم أهميت آداب دا علم دا ازدكولو دا استاذ دا پارا أو دا شاگر دا پارا أو پا علم باندي عمل كول أو كم علم إنسان لفايدة وركي كم نور كي دا طول مسلي ببودي كي بياني السؤال دلت ازلك دا رزي چه اولی دا وحی مسئله روڑه بیداغین بعدی دا ایمان مسئله روڑه منز که دا علم مسئله روڑه دا دین بعد بدا او دست مسئله بیا بدا منزه یا بیدی سیزا روجه، زکاة، حج او دا طول عبادتون ولی دلت دا علم مسئله روڑه نو جواب داده تا تداویل واری وی تا خو ایمان ازدکو كلمة دیو لا إله إلا الله محمد رسول الله واستدین بعد بعبادات کے کینے بنا حالتا دائی ثابت کرد چی عمل دی ایمان سر ضروری ہے نو تب عبادتو نکے نو دین مخ کی چی دی عبادت و مسئلہ دیتا شروع کی تا تدوی علم بیزدکے دا غین بعد بعبادت کے و سودس بکے سنگ بکے موز بکے سنگ بکے زکاة تے سنگ روجی سنگ حج سنگ جہاد سنگ تولی مسئلی تھی نتاتو یو العلم ازدکا او گورا کلچی دسر علم نو او عمل دسر او نو بیا دکیو دیسی صفت تے چی اغا صفت نصرانیانو دے او چی کل ورسر علم و عمل نو نو پدکی دی صفت تی چا غد یهودو دی صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ورد ضالین من گوائیو که سورة فاتحة کی چی اللہ لار را توخا یا نی غلار نلار دا کسانو چی تا پی غزب کرده او نلار دا گمراحانو اللہ چی پی غزب کرده غی یهود دی او گمراحان نصارا دی پا دوی کی دو غٹ صفات غدا دی دی یهود سر علم ووخ و عمل ور سر نو در پو و خلق تی او پا دی اسمانی کتابونو بندی خب ویدو او خغٹ مولیان پا کیو او پیران پا کیو ناغی با وجود اللہ گمرہ کلو یعنی علم بندی عمل نکو پی نصرانیان چلی دوی کی دا عبادت دیر دی دا رہبانیت او دا پا گوٹونو کی کناستد اللہ دا پارا و رہبانیتن ابتدعوها و سورت الحدید که اللہ دا خبر کرده چی دوی با دین که دا پیری او دا رحبانیت دا دوی رویسته خود دو مرده چی علم ورسره نو دا علم چی ورسره نی نقصان دا دایی چی عملی اغبیه دا شریط مطابق نی و سی ورسره دیر زاهد ده و عابد ده و سم دیر عبادتو نکی خوچ علم ورسر نی نو اکثر دی پا دیس عبادتو نکی واقعی چا غب دعا دی لکو زنبا ملکی دی صوفیانو تو گورا دوی دی ذکر سر سخ شوق دی دا خصفت دی چا سر دی اللہ دی دولو سر تعلق ساتی لکو اللہ مویلی دی پیغمبر مویلی دی علمان بینی و بی دوی سر علم نیشتی نو اکثر دا دوی اغا اذکار اغا بدعی اذکار دی یو لاک پیری دووه لزر پیری دووه شلزر پیری دووه اللہو اللہو دیسی و سر لقیگه دیسی و سر کوا دا خبری دا صد اللہ سر علی چی با دوی که علم نیشتی عمل نیشتی کو علم نیشتی نو چی علم نیشتی نو اغا عمل تیو گر اغا بیا پس حال دی زکر امام بخاری رحم اللہ چی و مسئلہ پہ یو ذکر رولی نا اسی نرولی امام بخاری رحم اللہ چی کل دا اخپل کتاب پورکو نو دای دا غوخ غٹو علماء تاو خو
دا وخ په غټو علماي وګرځو وستو څخه لدی کتاب بارکی او د امام بخاري رحم الله غا دلنه یره د تقوا ده خپل دومره مهنت او کوشش کړي د خو بیا هم د نورو نه تپوس کوي چې دیسنه دی کتاب کې ما دیسې سره نوشتي چې هغه کمزوري نه هغه ټولو دی پاس کو ته وویسته دا کتاب صحیح کتاب دی الا یو څو علماو ته څلور یا درې حدیثونه وښو هم دی ورته ووایي چې تا دا شرطونه ډېر سخ یې ښودي او دا ستا د شرطونو مطابق نه دي ای کی امام بخاری جواب کو چنه د دی دقه یو درې څلور حدیثونو کې په ده باندې نقد وشو دغه وخت غټو علماو او د دوی استادانو نو امام بخاری دا کتاب ډېر په سوچ سمجھ سره را جمع کړی او نن سبا بعض جاهلان راپسې په دې باندې رد کوي الله دې د هرې فتنې نه مونږ وساتي چې اوس به دا حدیث هم دی کتاب العلم په دې ابتدا کې را روان دی چې هغه کس ته پوه شو کې ویه رسول الله قیامت به کلی رسول صلی الله علیه وسلم ویي اذا وسد الامر الى غیر اهله چې کله یو منصب دې سړي له ورکړی شو چې هغه د هغې لایق نه و بیا د قیامت انتظار کوه نو قیامت ته به نږدې ده منصبونه غټ هغه خلک ونیسي چې هغه به لایق نه وي د هغې او د ناسته ټي وي چینل لی او د علم په دغه ناست دی د ته دا پته نشتې او رد په چا باندې کوي امام بخاري باندې نو امام بخاري د کتاب العلم دلته راوړو نو تاسو د موجب دې ناسو لیکلي کول چې څه مخې ته راتلو هغه لیکل کول د یو ترتیب جوړ کړو وحي خو لازم په اوره کې دی ځکه چې شریعت شروع شوې ده وحي سره دی نبی تعالی د ایمان مسله راوړه چې دا خو ابتدایي خبره اوس چې کله ته ایمان زده کړو نو ته به وایې چې زه عمل کوم نو ته ته وایي صبر د عمل نه مخکې علم وکړه نو چې علم دې وکړو نو عمل به دې بیا د علم په رڼا کې کتاب العلم علم په دوه قسمه یو علم دنیوي او بل علم دینی زمونږ د خلک په دې اصطلاح باندې عادت دي چې دی دنیوي علم د تعلیم وایي او دی بل ته علم وایي هلاکې دی یو معنی ده تعلیم او علم یو معنی ده خو دا اصطلاح داسې جوړه شوې ده یو پلانې تعلیم کوي چې کله ووایي پلانې تعلیم کوي یعنې دی کوم سبق وایي د دنیوي سبق وایي عصري علوم وایي او کله چې وایي چې پلانې علم کوي نو دې لکه دینی علم زده کوي هلاکې د دواړه یو شان دي که د عربۍ په معنی ورته وګورې نو دواړو معنی دواړو کې معنی د علم پرته ده د زده کړې علم زده کولو ته وایي دلته چې کوم فضایل بیانیږي دا د هغه علم بیانیږي چې هغه تعلق ساتي د دین سره او دنیوي علم د دین مونږ منکر نه یو خو د هغې دپاره دا فضایل نشته کوم چې دلته دي ها هغې کې مونږ داسې ویلی شو چې یو سړی دنیوي علم زده کوي د دې دپاره چې د دې امت خدمت وکړي د مسلمانانو د عزت سبب وګرځي د مسلمانانو ترقی سبب وګرځي که په دین یې ټکې ان شاء الله الله مونږ اجر ورکوي نور دنیوي علم چې کیږي نو دا اول نه نیت دی چې زه به په غټ ځای کې ډیوټي کوم ما ته به تنخواه اوچته ملاویږي ټول دې دپاره را جمع کړي دا اوس مونږ دلته په دې مجلس کې نه شو د علم په دې مجلس کې یو هم دې دپاره ان شاء الله د صحیح بخاري نه زده کوي چې زه به پیسې ګټم ټول یې څه دپاره زده کوي چې الله راضي شي او مونږ دین زده کړو خو دنیوي علوم چې دي اگر که په دې دینی طلباو کوم دیسی شتي چې هغوی د دین والعیاذ بالله د دنیا دپاره زده کوي شتي به کې دیسي خو مونږ اصول بیانو اصل دا دی چې دنیوي علم اکثر خلک د څه دپاره زده کوي د دنیا دپاره زده کوي د الله رضا په کې مقصد نه وي داسې حرام نه دی بلکې مونږ په دې باندې خفه یو چې ولې د امت زمونږ د امت ولې شاته دی د دې نورو امتونو نه په دنیوي علومو کې حالانکه د علم الجغرافیا او
د کیمیا او فیزیا د کم علم چې ریاضیات دا په اصل کې ګوري د مسلمانانو علماو ایجاد کړی دی. خو بیا امت دومره کمزورې شو چې هغه خپل علمونه تیر شو، نو یهودو نصارو په دې علمونو باندې قبضه واچوله غیر مسلمو، اوس بالکل هغه تاریخ زموږ نه هیر شو او ښکاري مونږ ته داسې چې دا علمونه ایجاد کړي وو هغوی دي. حالانکه تاریخ روالی وګورئ چې دا علمونه چا ایجاد کړي دي اول پیر، نو هغه د مسلمانانو علما دي، هغوی دا علمونه ایجاد کړي وو، د مسلمانانو نه هغه شاته پاتې شو. بس دغه تیارې ته ناستي مسلمانان او دې ته ناستي چې یو بل به څنګه خرابوي، یو بل به څنګه ختموي، هغوی دومره ترقي وکړه، لاړو مخې ته لاړو مخې ته، تر دې چې موږ هر شي کې هغوی ته ضرورت لرو، که هغه ګاډی دی، که هغه انټرنیټ دی، که هغه نور داسې وسایل دي، په دې کې موږ هغوی ته ضرورت لرو، موږ دومره شاته پاتې شو. حالانکه الله چې په قرآن کې وأعدوا لهم تیاری وکړي د هغوی دپاره، دې کې دا تیاری هم دننه داخل دی چې تیاری وکړي په څه باندې، په علم زده کولو سره دنیاوي، چې سبا نه که څه خبره راشي، څه مقابله راشي، چې دې باب کې نن سبا خو دغه مقابلې دي، نن سبا مقابلې د څه روانې دي؟ خو د تعلیم روانې دي، د ټکنالوژۍ مقابلې روانې دي. نو پکار ده چې د مسلمانانو خو دومره دغه کې مستوا کې چې د هغوی د ټکنالوژۍ سره مقابله وکړي، د هغوی د دنیاوي علمونو سره مقابله وکړي، پکار ده دې سي. موږ نه مو خلاف ده انګلیش ویلو یا د ډاکټرۍ یا د، بلکې دې طرف ته موږ دعوت ورکو چې راشي مسلمانانو دا سبقونه زده کړي، د دې خپل امت ته سر اوچت کړي او عزت ولا ډېر کړي، او داسې سبقونه ووایي چې موږ د دوی د دې ټکنالوژۍ او د دې هر څه نه څه شو بېزاره شو. بس موږ غریبانه بیا خصوصا پښتانه په دې دنیوي علم او دینی علم په دواړو کې شاته پاتې دي. یو سړی وایي چې نه ته څنګه یو پښتانه خو په دین ډېر مهین دي. ګوره، یو شی سره محبت کول دا جدا خبره ده، یو شی پېژنده دا جدا خبره ده. زمونږ پښتانه په دین مهین دي، خو دین پېژني نه چې دین څه ته وایي، ډېر لږ پکې به دین پوه دي. نو اسې محبت لکه ما تاسو سره ساعت مخکې وایي چې بغیر د علم عمل کین، او اکثر د عمل بدعتي. نو دا بغیر علم دا محبت نه، دا انسان یو ګناه کې کله کله واقع کی. نو پکار دی چې موږ مهنت وکړو، کوشش وکړو، دنیا مې زده کړو او دین مې زده کړو. خو دین به بنیادی، دین به څه هغه به بنیادی، د هغې نه باید نور علمونه کوه. یو سړی په خپل بچي باندې دنیاوي سبق ول ډېره ښه خبره ده، خو دومره ده چې دې بچي ته چې کله ته دنیا ښیې، نو د هغې نه مخکې به ورته اصول وښیې د دین، رب به ورته وښیې، پیغمبر به ورته وښیې، قرآن ورته وښیې. چې کله دې په دې مسلو باندې خبر کړو، بیا که ورته دنیاوي سبق ښه هېڅ خبره ده. ښه، دې خپل بچی پرېږدي، دنیاوي سبق پرې وایي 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 وایي، بیا وروسته وایي زه دین ته راوړم، هغه بیا دین ته نه راوړي. ډېر په مشکله باندې بیا هغه کېدی شي چې راوړ. دلته زمونږ یو ملګری دلته ریاض کې دی، او د هغه زوی هاي تعلیم کوي په اسلام آباد کې. دلته ورسره بیا ولېږو، هلته پته نه شي څه قسمه زما ته پته نه شي تعلیم څه دې تعلیمونو جدا جدا ځان له نومونه یې موږ ته نه یاد. هغه لک هغه خپل یونیورسټۍ کې چې څومره دعوت وچلو او په څومره لکانو باندې هغه ګیرې پرېښودې او په منځې یې راواړول او د سندرو او د فحش فلمونو نه یې منع کړو، ښه په سبق کې اولنۍ پوزیشن لري په ټول یونیورسټۍ کې، اولنۍ پوزیشن. چې اوس اسلام آباد ته تلم هلته ما سره ملاو شو، دومره ښکلی ځوان په دې مخ باندې هغه د ښکلې ږیره، خوشحاله شو موږ چې په دې یونیورسټیانو کې داسې هلکان سبق وایي. ښه دا اوس ښه هغه سوچه انګلیش کې سبق وایي، سلیبس هم د برطانیې دی، هر څه دی، خو چې کله مور پلار ولا بنیاد برابر یې ښودی دی،
نو آغا که هر قسم معاشری تو واچی خو آغا یریگی دا اللہ نا نو منگا یا پی دا سر دنیوی سبق نوی و که وایو پی جو بی دیس وایو چی بس مکمل آغا طرف تکو دا سر و تنا اللہ خیو نو تا پیغمبر خیو نا آغا چی بی تعلیمو کی جو پی نور و نور شروع کی یا دا ملحدینو خبری شروع کی یا دا علمانیانو باش شروع کی یا دا دهریو تذکر شروع کی سڑا و تا حیران شید چلے که پا دبا نخدا تعلیم نکول خو اخو دا اغنا بل شی جور شو نو چی کردی و تا پڑے دا قرآن و حدیث نیا چولے گنا نو دے بیا پا گڑو وڑو سر شی ذکر تا سوری دیری چی پا دی دا دیر انگلیش چی ہوئی او دا اللہ یر نئی نو دا دن بیا غڑ گمرہ ہم بل نئی بیا دے بیا کل دا اللہ سر مقابلے کی کل پہ پیغمبر پوری خان دی کل پہ قرآن پوری خان دی نو دا غنب یا جاہل خی چل سر ایسا نہیں بیلی خبرہ میں دا کولا چی دلتا کم علم مراد دے دلتا دینی علم مراد دے کتاب العلم بابی راولے دے باب فضل العلم دا علم فضیلت علم چی دا علم پا بارکی خبر کین اول بسر اولی فضیلت بلکہ ہر عمل کی دا طریقہ دا دا فضیلت چی روڑی دا دی فائدہ سی پا انسان کی تیزی پیدا شی لکہ اس تا دا منظم سلی خلکو تا بیانے چی رموز با سنگ کے سنگ بنا کے دا غیر مخ کی دا منظم سا بیان کا فضائل بیان کا چی سوک منزو کی اللہ والا داور کی اللہ والا گناہون بخی دنیا کی بودت دامی لائی آخرت کی بودت دامی یہی سڑی جذبہ دے رہا شو اس دے شوق پیدا شو منز کولو تا نو چی کلے شوق پیدا شو اس وقت منزو خوایا باب فضل العلم دا علم فضیلت و قول اللہ تعالی او وینا دا اللہ یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات دا علم پا فضیلت داوی نادا اللہ روا ویگر اللہ پا قرآن کی پا صورت المجادلہ کی دایت چی اللہ اوچتی پا دی طول خلقو کی مؤمنان پا دی طول انسانانو کی غور سوک تی مؤمنان تی والذین اوتو العلم او بیا پا دوی کی اللہ چی کم اوچت کری دی آغا آغا دی چی اللہ والا علم ورکڑے دی درجات پا درجو سر دیر درجی والا اللہ اوچتی کری دی نو پا انسانانو کی غورا کم یودی مؤمنان پا مؤمنانو کی غورا کم یودی اغا علماء تی فضیلت تی دا علماء او دا طلبت العلم انشاءاللہ کدا کتاب اللہ توفیق راکو من ختم کو دا کتاب العلم نو تاسو با دیر زیاد خوشحال شای جی سمر اوچت نعمت اللہ سبحانه وتعالی تاسورا در کرے اگر دی فضیلت تا چی اللہ غورا کلی دی مؤمنان پا مؤمنانو کی غورا کلی دی علماء وقوله عز وجل ونادى الله رب زدني علما او يا الله دير كزمان علم ده بسورة طه كده يت خدا طريقه الله پیغمبر تخول ده وقل رب زدني علما پیغمبر وايا دي سيت يا الله دير كعلم زمان امام بخاري وزدين اسا ثابته والواري لدينا ده ثابته بيوغورا اللہ پیغمبر تا دیو کار پا بارکی من دیسی ندیوی لیجی تے زمانا دیر وارا وہ سوائے دے سنہ علم نا یا اللہ وی دیر کا علم زمان دا دیر فائدمان دعا دا مختصرون دا یاد ہے کہ پا مخی وائی اکثر پا سجدو کی وائی ربی زیدنی علم یا اللہ زمان علم دیر کی بلا فائدہ دی کہ داشو چی پیغمبر گورت دی تا محتاج دی چاہو یا اللہ زمان علم دیر کی دلیل لے پا دی بانی چیلے پیغمبر سر ہم پورا علم نو زکی چی پورا علم دا ہر سب بارکی در چا سر دے دا اللہ سر دے وما اوتیتو من العلم الا قلیل او نلے در کڑی شیطان اس علم مگر لگ لیکن اس قیمت بکل رازی پیغمبر تا پتا ہو نا باران بکل کیا تا پتا شتی نیشتی سباب سکی کی پتا ہو تا شتی نیشتی ہوتا دا پیغمبر سرم دیسی پورا علم نلے پورا علم کامل علم سب چا سر دے ادھا اللہ سبحانہ وتعالی سر دے نگور چی پیغمبر وی یا اللہ زمان علم دیر کا نو موتا بے سمر محتاج دے دعا چا سمر محتاج
بل فائدہ بگی دا شو چرته و بزلکی دا نرولی چی ما سر پوها دا او در دا فائدہ ذکر کم چی کل دا انسان پا ابتدا دا علم ازدکولو کی دا دیر جذباتی او چی کل یو سو خبری یادی کی و کتاب و سر لاس کی بردی پا دی سوچ کی یعنی ازا دا علم پا یو غٹا مرتبہ کیا ما خود دا علم ناشنا خبر دا دا چی سمر دیری گی دم رو بتزان کم زور اخکاری لگا سی مثال بھی لدرکم منگ دا صحیح بخاری دا دور شروع رہا دیر مخ کی ملگرو دا کتاب نو بازو نو لی دلے بازو ویلے نو خوچی کل دا کتاب شروع کو اور ایدے شروع کرو دلے علم پا بارکی دا صحیح بخاری بارک وزلے کی رہی چی رمان تا دیر خبری نیو معلومی وچی سمر مخ کی زی نو تا مخکاری چیستا دا علم سلے دا کم لے او چی سمر دا سر علم لگو نو زان برات بیا شیخ الاسلام خکاری زکا گورا دا مشران علمانی دی گورا زانت علماء منوائی اناکی پا دی علم کی گیری سبینی شوی خواد دا اولو که چلی چی ابتدائی طالب علم چی کلتا دا نوم والی لکا نوم محمد دوتا دیس ونوی چی شیخ محمد ندی بیا پا دیمانی خپشی وزلکی گیلی پیدا جورا شیخ و سرم ونلکو دیس خونو پا کار کر نو دا خبر یاد ساتی چی چرت با پزلکی دا نراولی چی ما سرا دیر علم دے بلکہ ہمیں شب زان کمزور حسابی چی منت اس نری معلوم نور فضائل بمراوڑی انشاءاللہ پرن بدی علم بدی مسائلو کنا ہوا بخبر ذکر آش بید آگیر بعد باب راوڑے دے باب من سئل علما وهو مشتغل في حديثه فأتم الحديث ثم أجاب السائل باب بیان دے کی گورا وزت دا علم آداب ورسخی وی باب بیان دے کی چی دیو علم نتپوسو شی من سئل علما دچان دیو علمی مسئلی تپوسو شی وهو مشتغل في حديثه او غب اخبر و خبر کی مصروفی او اخبر خبر پورکڑا او بیائی دا غسوال کون کی جواب تا جواب ورکو حدیث را وڑے دے دا بحرین رضی اللہ عنہ وی بینما النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی مجلس یحدث القوم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو مجلس کہو چی قوم تے بیان کہو ناغو سر خبری کہو لی جاہو اعرابی پہ دیکی یو بندے چی راگے بدو راگے اعرابی اگر چاہتا ہوئے لیکی گی چاہتا سی و بندو کی اسی کی او دا خلق دا خوینا دا اخلاقونا سخت او دا علم نلری نو زکا اکثر دا دوی اخلاق اغسخی بد اخلاقی او دا بد اخلاقی نیسی نیسی چی مرادی دا بد اخلاقی اغا اخا اخلاق لدلی نیسی لچه ایتا پوسو کنو که دیشه که در دوی جتو دنیا که خیستا اخلاق زمان دیزه که جهان دقیقه هر سری دلی خوشاکی یو بانده چی را گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری کولی یو بانده چی را گی چی سنگ را گی ویمت الساع قیامت بکنی گورا خبر روانه پیغمبر خبره که تغلیش ایتا خبره بکن دیزه که گورا عدب خو امام بخاری تاتا چی دا علم خودی شوخ دے چی علم کم خوال عدب ازدکا او زکر دا فائدہ دے ساتھی چاکی چی عدب نہیں دین دنیاوی علم ازدکولش او ندینی ازدکولش کم سلے چی دا خپل استاز عدب نکے او دا کتاب عدب نکے کم کی چی علم کی او دا غزی عدب نکے کم زکی چی علم کی اللہ دل توفیق نور کی دا علم دے ازدکولو دا علم آداب دی اول با بزن که آداب راولی که تنسو خیال کرده که دا یونی مسئله لگه قاری دی یا مولا دی یا مفتی دی او بحر پلاره که روانی دی چه سر خبری کوری جنگ جگره وکڑا بد اخلاقی وکڑا بد تمیزی وکڑا خلق پول بیده قیو خبره که وی داده دی علم صفحه ایده دا یعنی مطلب چی بده که آداب نیشتی دیل رسی چی علمی کرده دی آداب پکار دی اول نو دی عربی داریک تا پوسکو اقامت بکره یو خیده کارو کو چی پیغمبر خبره که دبک اخپل سوال ما چلو
او دین د چې سوالم دې سوال وکړو اکثر دې باندې چې نو باندې کې دې سي دې سوال غري دوی دې سوال کې قیامت ما کله راځي هلاک دې علم د چا سره دې هغه د الله سره دې ورون دا مسله کې څه تیر شو. فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث بغمبر صلى الله عليه وسلم بخبره خبره كي مصروفه دل جواب ورنكو. فقال بعض القوم نبازو صحابة كرامو بكي بيه دوي ويسمع ما قال فكره ما قال بغمبر ويدا خبره وورده خبه وانا لگه دا نزكي ولا جواب ورنكو بازو وينا نا لم يسمع دا خبره بيوري دليني زكي كوري دليني بيه جواب ورنكو خلقو خبلي اغه دغه بي بي بيانولي حتى اذا قضى حديثه كلت خبر خدمك قال اين كم ذكر وراه السائل عن الساعه راوي ويجي تپوسي داغه چا مبارك وغه تپوسي چې د قیامت کړه هغه ها انا يا رسول الله دائم زول العلماء پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتي فاذا ضيعت الامانه فانتظر الساعه چکله امانتونه زایشونو به د قیامت انتظار کوا هغه ته کیف اضاعتها یا رسول الله امانتونه زای کېده ستوي پیغمبر وتی اذا وسد الامر الى غير اهله فانتظر الساعه کله چې کارونه والکړی شو منصبونه والکړی شو نا اهل خلقته نو به د قیامت انتظار کوا دیز کی پیغمبر ولګره دا جواب ورنه کو چې قیامت بکره راځي خدا جواب ولور کو چې د قیامت علامات شتي یو علامه بکې دا ده چې منصبونه غړغړ منصبونه به هغه چاته ملو شي چې هغه به دغه منصبونه حقدار نه نه اهل به یو حدیث کې راځي ويتكلم الرويبضه في امر العامه او قمقلان به د امت په غټو مسلو کې خبرې کوي او په غټو منصبونو باندې سي چې غول به د خبرو چلو منور سي د قیامت په وړو علاماتو کې د قیامت دوه قسمه علامات غټ علامات او وړه علامات د په وړو علاماتو کې د دې حدیث نه په اصل کې امام بخاري ثابتول څه غواړي دلته دا ثابتوي چې د علم د پاره آداب پکار دي نو ادب یو د دې چې شاګرد به موقع ته ګوري بیا به د استاد سره خبره کوي دایو نیمه راو دنګي بلکې ته درس کې بیان به کې دی خپل خبره شروع د دې ادب خلاف خبرې چې سره استاد لګی دی عالم لګی دی خپل خبره کوي د چا سره ته په منځ کې راځي خپل سوال شروع کوي نو دلته ته تدوی چې موقع ته ګوره بیا ته پوس کوا په منځ کې خبرې مه کوا او دغه شان دي کې دا ادب هم بیان شو د استاد او د عالم د پاره دا زغه د پاره ادب دي چې ته خبره د هغه چا سره اولو ک چې څوک ډیر حقدار دي نو پیغمبر ته خبره شروع کړې ده نو بیا په کار دی چې هغه سره پوره کړي لکه دې باندې سیمه مثال واره سوالات جوابات کی او یو سړی مخ کې نمبر دی چې هغه سوال وکي ودرې دو یا لاس یې اوچت کو یوه ما سره سوال نه او یو سړی ورسته به دا غنه باد وای نو کمی به مخ کې کی کم چا ول نه دی د دې حدیث نو واغ است چې پیغمبر خپل خبره سکړه هغه پوره کړه خبره پرې نه کړه الله دې دا په مونږ کې پیدا کړي دا غیره باندې باب راوړل دی باب من رفع صوته بالعلم باب بیان د دې کې چې علمي مسائل بیانولو کې خپل आवाज او چتول څنګه دي یو عالم علم بیانوي یو استاد مسله بیانوي نو دې आवाज او چتول شي او کنه حدیث راولای عن عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما عبد الله بن عمرو وی چې تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في سفره سافرناها موږ په یو سفر کې وتیو چې باغی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ نه شاته پاتې شو فادركنا وقد ارهقتنا الصلاه ونحن نتوضا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په موږ بشرا ورسېدو
نو په موږ باندې د مازیګر د منځو وخت داخل شي او تهدیم کول او د شنم کول چې د موز په ورنی وخت کې وکړو او دیسګه فائدہ موز په کوم وخت کې په ورنی کې سوې دوه حالات کې دوه منځونه دي کم سحر او مسبخین مسخوتن او مسبخین د ګرمۍ په موسم کې مسبخین د ګرمۍ په موسم کې لیټ کولې شي او مسخوتن موز لیټ کول غوړه دي نیم شپې نه خونه نیم شپې پوری کثرته جمعات والا او جمع والا په دې باندې اتفاق راشي دا مسلم ان شاء الله پر روان درسونه کې راشي صحابه کرام او دس کو تادی کول فجعلنا نمسح على ارجلنا نو د ډیری تادین مونږ د خپل سي نه ځل خدا او بم بیا شړ ولې شو د موزک فنادى باعلى صوته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تیز आवाज باندې دا خبر وکړه ويل للعقاب من النار د پوندو د پاره تبعی ده دورنا مرتین او ثلاثن دو پیری دا خبرو کلا دیا دری پیری چه تبعی ده دا پوندو دا پارا دا پوندی با جهنم کی ولی سلی چه کلا با تادی سر او دست که چاردام که نو اکثر دا شاعت دا پوندی تی دا وچی پاتی که نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقول تنبیه ورکلا چه تادی خم دیر جوڑا کری دا خو کرا پوندی دا وچی پاتی نشی بره امام بخاری رحمه الله چې څومره دغه کتاب وې انسان او ته شوق پیدا کیږي او صلی الله علیه وسلم ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي ګوره دا کوم زینه دلیل راوړي دلته دا مسله ثابت کړه چې علم خو کې او دین بیانولو کې اواز چتول په دې کې سحرج دا نشته بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقه وا چې کله به خطبه کول نو سترګې به سری شوي او په تیز आवाज بلی یو دا اثر کې مخلوقه باندې خو بیا وسلم دا شرط ولګوي چې د موقع مناسب اوس لکه زه په ملک کې دا کم علماء چې اردو جبه کې بیانونه کوي دا اردو دي چې جبه د چدي سره جذبات غزيتي په دغه شان دي عربي سره زموږ د پښتو کې دي جذباتي تقریر مزیدار نه کیږي دا هرې جبه خپل یو طریقې نو بیا هغه اکثر په کې بس بګي دي چې په هر ځکه چې وي هر ځکه چې وي دیږي په هر مسله کې چې وي بس زموږ په دې پښتنو مليانو کې مشتي هر ځکه بس د مریض راغونې را پړسوي نه یو نیو مسلې دي چې ځای جذبات واړي چې خلک راویښ او یو نیو مسلې له کوم چې موږ کوم مسلې بیانو اوس دې کې چې څنګه شروع کوم اوس دې کې مونږ سره نو به تاسو په سبا دې پوه شئ نو به زه پوه شئ او نو به درس وچلی چې مریض به خراب شي او چې سره د منځه مسائل بیانې چې د منځه د سحر وخت د دې وښنه شروع کیږي د دې پوری خدمت د سحر وخت د دې نه شروع کی او په دې خدمت یو ده لکه سکی پاره خلکو ته دا مسله بیان کړه د خو دین نه نو دایو نو سره دغه ته نه ګوري دا موقع ته لکه اوس ګوره قران کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثابت دي چې بعض زینه به تکرارول لکه یو پیر ټول شپه دا آیت تکرارو ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم وینا د عیسی علی السلام الله و عیسی علی السلام بده قبر پر دی چې الله کته دي خلق له عذاب ورکه نو ستا بندگان دي تر اوسه ته پوښ نه شي کوله او که یو بخیو ته زور وری حکیم ذاتی دا اوس دې دې انسان په سوچ کې چې دا ډیر دې په انسان یې راوړي و دې څه قسمه ایتونه کې سره تکرار کې د جهنم تذکره شو د جنت تذکره شو او چې کوم سره په قران نه پوي لکه یو امام ور مخ کې شی ولګو د سورۃ النساء او الطلاق نه د سورۃ البقره الطلاق مرتان
الطلاق مرتان، الطلاق مرتان. دي تكرار تزورت دشتي هو طلاق مثلا زك بي وعلم ده خبروك لو كي ديش ده خبر طلاق مثلا وستي مثلا كي تكرار تزورت دي بار بار تو طلاق دو بيري دي چه بيك خزر او بس كي ديش دريب نبات بينش نو موقع تبقوري حالات تبقوري بیا دغه مناسب به آواز اوچته دغه مناسب به بیا خپل انداز جوړه هلکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره شان دا دی اصل حدیث کې راځي چې لیس بسخاب پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چغې نه والې په بازارونو کې او په لارو کوڅو کې په کور کې د په مخه د بلار کولو د چغې وال په کور کې نو سړی دی په کور کې ټو کورې په سر راسته چې ودې شي ټو شکر دې ودې شو یعنی دقا وروتم چاہیے خزیتم چاہیے مور پلارتم چاہیے پا دکان کم چاہیے پا تجارت کم چاہیے دا صفت صحیح صفت نرے خواہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچے گئے آواز میں نوچے تو خو کچھر تا دا علم مسئلہ میں بیانا والا یا خود میں بے کولا نو پاہی کبھی آواز اوچے تو دا دے حدیث نسا شو ثابت شو خواہ دا منز چی کم دا صحابہ کرام چی ناغیر پر او دا سفر چیو دا دا مکی نا مدینی تو دا مکی نا مدینی تو واپس روانو پا آغا سفر کی دا واقعی را گلی ہو دا غیر با دی باب راوڑی دی بابو قول المحدثی حدثنا و اخبرنا و انبعنا دا باب راوڑی دی وی دا محدثین چی دا تک استعمالی حدثنا و اخبرنا و انبعنا دی با دی تفصیل نکو تو مختصر صرف اگر فائدہ با ذکر کو تصوری دری پوری سنت کی گنا حدثنا عبداللہ حدثنا احمد قال اخبرنا محمد او دیسی رسنت امام بخاری دلتا دو خبری ثابتی یوا ویداتا کیچی دا محدثین استعمالی دا زاننے نہیں استعمالی دا خوی دا پیغمبر نم ثابتی یعنی دا سنت دا مسئلہ دا چانا ثابتا دا دا خود پیغمبر نے مصابیتا دا محدثینو بدا سند دیر خیال ساتو دا بیوی الاسناد من الدین وی دا سند بینول دا خبری دا خود دین دے او کچر تا سند نوی لقال من شاء ما شاء نبی آخو چیر چاپ اس لیکی سند لیجو بینول بیزا کچی سند تا بزورت دا نسوی وقال لیل حمیدی حمیدی دا دا امام بخاری استاز دا کان عند ابن عیینہ سفيان بن عيينة أو تدل أستاذ حميدي دويت حدثنا وأخبرنا وأنبأنا وسمعت واحدا كلت محدث دوي حدثنا براني ده حديث بين كرده وأخبرنا براني خبرنا كرده وأنبأنا براني خبرنا كرده وسمعت مورد لي ده طول ألفاظ بيو درجة كيدي قلت علمي مسألة غزبك نزم وقد اختلاف تد علماء بمنسكي أكثر علماء داوي خصوصا بخاني علماء لك امام بخاري او دد استاذ حميدي او سفيان بن عيينة طول وي حديثون بني سند كي رازي حدثنا اخبرنا انبعنا سمعت لا طول بيو درجة كي دي ديكي فرق نشتي او بعض علماء لك امام مسلم رحمه الله ونور ويلا ديكي فرق دي حدثنا تيوز شاقر دي سوي لك تدوي تي حدثنا احمدو ما ترى حدیث بن کرے چا احمد نو مطلب داری چا استاز دا حدیث بینو تا تیا ورید لے نو دا دا پول نغو چا تا مرتبہ دا ہوئی تاکی چا استاز چا حدیث بینو شاگردی ووری و بے بینی دا دا پول نا اچا تا درجہ پا دی پسی دوی ما اخبرانا منگ تے خبر را کرے وی اخبرانا مطلب داری چا دے شاگرد حدیث بینو استاز وریدو نو پری دوانو کی کم درجہ زور ورانا دوانو کی اوچھتا کم ہے حدثنا اولی اوچھتا تکہ جی استاز بینے و شاگرد اوری اخبرنا کی شاگرد وی استاز اوری نور تفسیر بگرکو دا کافی لیسیم دا غیت ساتے امام بخاری رحمه اللہ مذہب دارے چی دا تکی طول سی دی یو شاگردی کی فرق نشتی
او بعض علماء لکه امام مسلم هنو ویندی که فرق ده چه کل راوی وی حدثنا نو مطلب داری چه دی استاز حدیث ویلو دتی او ریدلی ده وسی بیانی او کل چه وی اخبرنا نو مطلب داری چه ددا حدیث استاز تا او رو او استاز و تناس و او ریدوی نو چه استاز او ریدو خون مطلب داری چه استاز دتا بیان کو خواه دویم مسئله دا ثابتی چه دا حدثنا و اخبرنا نتا که صحاب کرام و استعمال کردی سبحان الله دا حدیث چی کم علماء دی و اهل الحدیث دا دوی سر و پا حدیثون که نچی لی گوره هر مسئله دا تر حدیث نسابیتی کدا دی و توی چی دا حدثنا چی تا سوی دشتی اخبرنا شتی امام بخاری وی راشا کنا وقال ابن مسعود عبدالله ابن مسعود و حدیث بینو وی چی حدثنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نتکی دا چا نسابیت کو عبد الله بن مسعود وقال شقيق عن عبد الله شقيق ده عبد الله ده خبر نقل كي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة ما ده بيغمبرنا ده خبر وريد لي سمعت تكم ثابت شو وقال حذيفة وحذيفة رضي الله عنه حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين بيغمبر صلى الله عليه وسلم منتا دو حديث حدثنا تكي دلتم ثابتكم الغرز دي زي دو خبر ثابت شو كم كم حدثنا واخبرنا وانبأنا لطول با يو درجة كي دي چه سره دي امام بخاري رحمه الله سره او دوه مسئل ثابت اگره اخبرنا وانبأنا لطول دي صحابي كرام پا وقت كي استعمال شوی تکی دي سنوی ندي دا غير بعد حدیث روله دي فائده من حدیث دي عن عبدالله بن دينار عبدالله بن دينار وي عن ابن عمر عبدالله بن عمرنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی خددین بعد چرا کم باب دی باب طرح الامام المساله على اصحابه ليختبر ما عنده من العلم باب بیان دی کی چې استاد خپل شاګردانو د ازمیخ د پاره یو سوال کولی شي چې دوی پته ولګي خدغه کم دا حدیث دی نو چې تاسو ته یادی دا باب کم دا حدیث دی حدیث سره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان من الشجر شجرة لا يسقط ورقها پاولو کی اول دا چی دا غی دا پانی نریجی پاولو کی اول دا چی پانی نریجی و انها مثل المسلم او دا مسلمان مثال دا دغا ونی پشان دے فحدثونی ماہی نو ما ته بیان کې دا کومه ونه ده ګوره دواړه مسلې دلته ثابتې شو د روان باب کې دا ثابتوي چې استاد شاګردانو نه یو سوال وکړي چې د علم یې پته ولګي اوس پیغمبر ګوره سوال د چا نه کوي صحابه کرامو نه کوي او دویمه ته دا ثابت شو چې پیغمبر په خپلو حدیثونو ټکی ویلی نو دا دغه نه ثابت شو لکه مونږ چې کله تاسو ته وایو د درس په منځ کې کوم خیر بار بار وایو څنګه او سو او دا د دې لپاره چې د شاګرد پته ولګي د څومره اوبو کې اوس پیغمبر ته دې ونی پته نشتی شتي وته خا وی فحدثوني ما هي دا کومه ونه ده عبد الله بن عمر وی وی فوقع الناس في شجر البوادي د پول خلق سوچ وی هغه ونو ته لړ چې هغه په صحراګانو کې چوي یونه چوي بلونه قال عبد الله بن عمر وي ووقع في نفسي انها النخله او زمان بزلك دار لك ده كجوري وانا خنويد ولينا فاستحييت حيارات لما شرى الناس ادب ده طالب علم بل يزدك وحيارات لب مجلس كسوك ناسو ما شرى الناس ابو بكر ناس ده بلار عمر ناس عثمان ناس غير الخلق ناس غرر صحابه کرام ناستی غرر علماء ناستی نو دا یو نیم با اولو که اون دکی طالبی لیمیو دا غوط علماء پا مخی بے شروع کردی نا شیخ صاحب دا مسئلہ دیسی نا ابو رو ما کتاب کتلا ابو ادب ازدک مشاران چی ناسی کشاران خبری نکی اوز دا جواب بلکل برابر دے گوری او دا نور پا غلط جوابونو کی واقعی دی اغوی آغا ونی شماری آغا کمی چی سحراغانی که پیغمبر دیسی ونی آدی چا مخامخ نیشتی
سوکو یو ونه سوکو بل ونه دته جواب معلوم ده خو حیا ونه ورزی. او عبدالله بن عمر ګور دا بل ادب چې ځان یې د دې لایق ونه ګڼو چې زه جواب ورکړم زموږ سره څه علم دی. دا ادب ورک شوی دی نن سبا ځکه خو علم ورک شوی دی کنه. علم خو د ادب سره راځي او چې ادب نه وي نو علم به د کوم ځای نه راشي. أمنغا يوبير فضيلة الشيخ المحدث العلامة غلام الله رحمتي سيب الله دولة شفاء عاجلة كاملة ورك الله دولة روغ سيد ورك دا ببختنوكي أو بحق برس علموكي لوي محدث دي أو دير عجز إنسان دي ناغي يوبير يوم مجلس كناس وزو سلم ناس ويوكس بلي يو ابو ليس ابو ليس غاسي براينامو بل صدر جو دا غب مخكير دي نو خبره بيان ولا يو كست پوسو کو فيصله رو شيخ صاحب له او ده جواب شروع غورو دا مسله دي سي نو شيخ صاحب ناشته او دا مسله دي سي د غور شيخ صاحب زوم د پلار په ځای ناشته او دا مسله غورو دي سي د مو غورو دا شيخ صاحب مخکې مون خبرې دي شو کوله شيخ صاحب ناشته او دا بودی شیخ صاحب دا غلی ایسی گوری بیو نابش ناس خوزه اما او کتب مولی دا خبرو نمبر ناکی دا خبرو مشینی قردتی تلالی لیو شیخ صاحب ناس دا ناس خواه دی خو تا خو یادب و نکو چی دا غد دوم را غد علیم پا مخ کتا دا خبرو دا غشتات کرده پریدی چی خبرو کی پلا مسئله بوتا بیان کی کن دا ادب د عبد الله بن عمر نه زکای وی مال حیارت له جواب مې ورنکو نبی او ته دې ملګرو وی ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو دې رسول سم دوی چې حدیثنا ګور دې ته بیا د ټکې ثابت کو حدیثنا ما هي یا رسول الله یا رسول الله موږ به ونه رسیدو ترا ته وای ګور ټول وی موږ به ونه رسیدو عبد الله بن عمر بیا هم جواب نه ورکړي رسول سموتی هي النخل غیر کجوری دوله ده کنه یو روایت کی رازی چی بیا عبدالله بن عمر دغه ته ویلا خپل پلار ته ورسته کور کی وی مال جواب را ته ولې وی او توی کتا ویلا دغه زما ډیر خو خو استاد غری کی نستو پلار خوشحالی کی چې کله بچی دي سي قابلیت یو په مجلس کې دي جواب کی دغه کی پلار به خوشحالی چې زما زوی دي سي ناغو توی زیوی دلی غلی که دون زمان ستا دا جواب ورکول خو خو کتا ورکنه وی جواب ناغو توی نا تاسو ناسوی ابو بکر صدیق ناسو لغرن خلق ناسو ما بسن خبری کول دوم را دبناک انسان زکر خلال اللہ دا دوم را علم ورکنه وی اغی کم ونه دا دا کجوری دا سوال داده چی دا کجوری ونه او مسلمان سن مسلمان دا کجوری دا ونی پشانده نگوره د کجوری ونی د دې جړل مضبوطه ای نو دغه شان د مسلمان جړل مضبوطه ای عقیده د توحیدی بل د کجوری ونه ډیر دنګ اسمان ترسی یعنی کدی خیال کړه بده ونه کې دنګ ونه د کجوری سره جوړ دي چې سره د اسمان سره لګي دغه شان د مسلمان رابطیم د اسمان ترپته ای دریم دا چې سورې فائدہ مني ډېر غړ سورې د دې کجورو د ونو نو دغه شان مسلمان دې د هر څه له فائدہ ورکي چې د نقصان نه رسي دغه شان د کجوري د ونه چې د دې د پاڼې نه ریږي چې د دې د کجورو ونه چې پاڼې ریږي دې ها نه خرابي نو مسلمان د خپل دین نه او داغه تعلیمات چې دین او تخولی دغه نه چرت نشاته کیږي هغه په هر ځکه مضبوط نیولی دي چې نور علما په دې باندې ګوره بعض علما کتابونه لیکلي دي پوره کتابي په دې باندې لیکلي دي چې د کجوري ونه او مسلمان ابه تفصيلي مسائل خو دغه یوسو وجه یاد ساتي په ولا کې دغه نه باندې باب راوړل دي باب ما جاء في العلم
أو بيع القراءة والعرض على المحدث. دي كده مسألة ثابتة والغالي حاصل لها دي باب تيو خديسي دا تيتد أستاذ دا حديث ووري وبيع بياني أو دوين تي كم دينو أغا أغا ديسي دا تي أستاذ تانا ووري تقرد كي مسألة بياني أستاذي ووري أو بيت خلقو تبياني تي زمان أستاذ ديسي ويري دي ندام سيدا لسه دا سيدا إقراروش فبايكي دا حسن و سفيان و امام مالك و دوی طور و بارك راولي چه دوی دیتا جایز ویلی دی یعنی چه استاز دا شاگرد بمخ که حدیث ہوئی او استاز اقرارو که و دی بیا خلکو تا بیانی چه اخبرانا زمانگا استاز منتویلی دی و دا اخبرانا تا کسی دی سیده ہوئی سن اشنا دلیل ورد کم زین راولی گورا حدیث تا وگرد اوگر حدیث چه کم راولی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ وی وبينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم من ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره ناش پدیک یو کسره دخل رجل في المسجد مو جمعات کې ناش دخل رجل على جمل یو سړی راغی په اوخ باندې فاناخه في المسجد نغوخ په جمعات کې کېنو دم ساندو ساندو باندې چیو او خی کم جی ترانه نویستو جماعت تا و بی جماعت که کی نو ثم عقله و التی وطر و بی جماعت که او خواتر و راغه و ایوکم محمد اغتاسو کمی و دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم و دی ساره طول تبه بور نمی واقعستو او دی پیغمبر نم چی علی دی دری قسم خلق جی من زکر کرو بی جبریل علیہ السلام یهود و نصارا او بانده چیان یهود و نصارا خو بیده بی خواهو که منی نصر جنب پیغمبر جبریل علیه السلام خوزان لمقام دی او بانده چیان دی مسئلی نا دی عدب دی خبری نا اکثر خبر نای کمیو دی بتاسو که وی والنبی صلی اللہ علیہ وسلم متکیون بین ظہرانی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منک سر ناسو دڑے لگو علیہ عجزی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتہ اندر لگے دے جی کمی ہو دے دیسے دے صحابہ کرام مصرحی و شاد ناس فقلنا هذا الرجل الابیب المتکی مگو دے دغا منز کی جناسی دا سپین سڑے دا ڈڑے جی لگا والی دا و دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رنگ چلے دا سور سپینو سپین رنگی و او سروالے پکی گڑ شئے ہو نصور سبین رنگو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ مگو تیتا گئے نو پسی ہو رہے و تیوی ابن عبد المطلب ابن عبد المطلب زوی ہوئی نو دے داغی رکھتا خبر ہو راکھوی داغی نو مغاز تو سولا چاہ نو مغاز تنکہ نو مغاز دیزی کی دا فائدہ چی نکت نسبت کی دیشی چی داغی زوی ہے پلار او دا غب پلار او دا غب پلار دا طول پلارانو کی حسابی دا طول پسک کی حسابی پلارانو کی دیگو عبد المطلب زوئے ہوئی عبد المطلب خدا غب نکے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے قد عجبتک ہاں ہوایا جواب دل در کوم ہوئی اگر کس ہوتے ہوئی انی سائلوک زدنی وسوط بوسول کوم فمشددن علیک فی المسئلہ خدا دے چی گوڑے سختی بڑا سرکو با دے سوالاتو کی فلا تجد علی فی نفسک نو پز لگی چی دا سرانا ولی و دا خبر دا بانی بدوانا لگی دا دب پا کیو چی میو تا گوڑے سوالونا سخت دی او پز لگی سرانا ولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سل عما بدا لک چی سلی خوخی تا پوسی کوا لطب بلا فائدہ استاز لپکار دی چی شاگردان لطبوس موقع ورکی او زمان پا ملکونی که اس پر سوالونو بانی بلکل پابندی دا خیالم دیکن حالتا سوک سوال کولی چی مولی سیم سوالونو بانی بلکی او چی سوال دیگه که نوی سوال جویا
ته سوال کې څنګه چې ډیر سوالونه کینې بیا ډیر خبري رخکر کی ځکه سوالونه ډیر مکوه خو چې کم علم تکړه علم ولا ولا طاقت ورکړې د جواب دور کول علم وسري اغلب پکار دي چې شاګردانو له موقع ورکه ها وشو علم دې چې هغه په ځان دغه طاقت نه ني او د سوالاتو د جوابات کول دا ګورم ځان له فن دي نو به سیده او شاګردانو چې سوالاتو سلسله باندې پیغمبر وتی چې سوال کې کوا هغه وتی اسالک بربک ورب من قبلک زوی تانه تپوس کوما او قسم در در کوما استاد دی رب پنو او دا آغا رب پنو چی استانا چی مخی کم خلق تیر شوی دا ہوئی رب دے آلله ارسلک الى الناس کلهم ایتا اللہ را لگلی دی تو خلقو دا پارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہم نعم آب تو اللہ را لے گلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی آؤ اللہ را لے گلے قال انشودک باللہ بیادل قسم درکوم اللہ بنم اللہ امرک ان تصلی الصلوات الخمس فی اليوم واللیل اللہ جتویلی چی پینزم ونزل بکی پورز وشبکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہم نام آؤ بیوتی انشودک باللہ دا اللہ پنون دل قسم در کوم اللہ امرک ان تصوم هذا الشهر من السنة اللہ لتویلی دی چی بکال کی دغ روجی رمضان دمیشت روجی بنی سی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیوتی انشودک باللہ بیوتی دل قسم در کوم دا اللہ پنون اللہ امرک ان تأخذ هذه الصدقہ من اغنیائنا فتقسمها على فقرائنا اللہ در طویلی دی چی تزمون دا صدقی اخلی دا مالدارون و بغریبانانوی تقسیمیں یعنی زکاة رسول سموتینا اصلی و تسوی ساده سلی و نسوامینا یو رسل سادو اول خود دوی گروی قسم در درکوم دا آغا رب پنو جستا رب دے و دا پخانو رب دے چی کلو لی پیغمبر دا جوابون رو کنو بے و توی آمن تو بی ما جئت بی و زمان پی ایمان دینا ما اومن اللہ تب قسم مدل در کرد اللہ پنو موتوی چی اومن بس ما زمان پتا بندی ایمان تی دیزی که بلا فائدہ استاز لپکر دا چی پاگه کی عجزی علم لپکر جبا کسی عجزی قسم قسم خلق برازیستا مخیلا دا گوی یوشن اخلاق خوند دا اسمان دلتا بلی جمعات که ناشو تو خلق یوشن خوندی کن پچا بندی دا علاقی اثری پچا بندی دا موسم اثراتی با چا باندی ده غریبی اثراتی نو ده چا اخلاق سختی و ده چا غا نرم دی نو گزاره با که ده هری و سره ده ده استاز سر هر قسم شاگرد کینی هر قسم ملگره و سره کینی نو ده با ده اوی سره گزاره کهی نی کلنا کل کم ما استاز ده دروازه کولاو کم و ده تبینول شروع کم چی ما نچی کم عجیبه سوالون شیوی تا سو بحیران شیو ده خلق و طریقه ده سوال خدا برا نوخ دیر وقت چی تبو تا حیران شی چی رد دیش لی خود چر تا سر سیز دکلی دا دا غد طریقی دا سوال کول ایونیم تلیفونو کی دا سپا دبو پا احترام بخبری که یا ملوش و خلق طول یوش ان ندی علم کی باجزی دبو گزاره که دا هر چا سر زی خیر دکار سیور وز دیر آگے اول دا گورا محمد کم زی که صلی اللہ علیہ وسلم او بیچی بسر آگا ہاوی عبدالمطلب زوی ہوئی او غصم راجز انسان دڑے لگولی ونیخ کینا ستو ہاوی وائی اس کا مک بیسو کرائشو دا پلار و نیکن عمران وائل علم خلا پرید دا کم چی عام سڑے لی دا در پلار نمتوالا زمان دا پلار نمتوالا ستو یہ او دیز کی دا پیغمبر دا نیکن عمران ستو غوط سوالی عجزی پوزن کرا والی دا اگر وقت پوری علم نیشی از دکولی چی سو پوری دا بگیسا نی عجزی نی خدیس لیوی زلال من و انا رسول من ورائی من قومی او زوی قوم را لگلی اوما
چې تلار شي تحقیقات وکا د سره وګوره ته بوښنه دوګه چې د خبرې پر اشتیا دی ک ګوره امام بخاری دلته ثابت اول واړی مسله په اوله کې باب یې دیره پر راوړی دی چې شاګرد د استاد په مخ کې مسله بیان کی او استاد په اقرار وکړي نو شاګرد بیا خلکو ته بیانول شي ګوره د کم ځینې ولا دلیل راو دي چې ګوره ته بوښنه چا نه کړی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نو خبره بیان کړي پیغمبر د کده بیان کړي دا د بیان کړي د پیغمبر اورېدلې دا اوس دې بځې خپل قوم ته بیانې چې پیغمبر ما ته دي شي دي ومسلې ثابته کړې وې دې چې مزلاړه منه وانا ضمام ابن ثعلبه او زمانو مو ضمام ابن ثعلبه دې په دې وتو کې خپل نوم وي اخو بني سعد ابن بكر د بنو سعد ابن بكر خاندان سره متعلق دی وده چې راغله د ضمام ابن ثعلبه حاصل دا چې امام بخاری دا ثابتول غواړي چې عرض او قرات دا طریقه معتبره طریقه ده وګورو ضمام ته چې هغه دا خبره د پیغمبر په مخ کې وکړه پیغمبر اقرار وکړو چې او دې سیده بغل خپل قوم ته بیانول د دې په شان یو حدیث ته پاره کې د دې سره فائدې لپاره به ذکر کړم انس بن مالک رضی الله عنه وی منگا اللہ دا دیر سوالونو نمانا کڑیو چلی پیغمبر نمانا دیر تبویسونا نکوی نوی زمان بدا ارمانو وکان یعجیبونا ان یجی الرجل من اهل البادیت العاقل وی منگوی چا تا باندچی رالی تبویسو چلی باندچی خوبا گلی دنو گوری چا اللہ منا کڑی اگر نمانا منا کڑی خوچی دیسو خیار بودا کی رایشی چی سوالونو کی نوی ورز منگنا سو دا خشنی باندچی رالی راغ ډایرک پر رسول سلام بس خدای سره نن وو د جمعات و یاتانا رسولک فاخبرنا انک تزعم ان الله عز وجل ارسلك سید رب نے وکسر غلوی چې دی وی چې الله را لیدل ما خبر رشته ده او ته رشته ده نو دې نبی ګور پیغمبر ته وی وی من خلق السما اسمانونه چې پیدا کړی هغه ته الله پیدا کړی دوی دا زمکه چا پیدا کړی دی الله وی دا غرونه چا پیدا کړی دی الله پیدا کړی نو په دې غرونو کې او په دې زمکو کې دا فائدې د انسانانو پر چا چوری دی الله چوری نو بیا وته سوې دا باندې چی وی فبالذی خلق السما وخلق الارض ونصب الجبال وجعل فيها المنافع الله ارسلك سبحان الله نو دې ته رب په نوم دل قسم در کوم چې لازم کې پیدا کړی دا غرونه پیدا کړی تا ومنه چې پیدا کړی او دا اسمانونه پیدا کړی د انسانانو لپاره د فائدې مون شي پیدا کړی ته پرشته غره لګره او دې نعمه خلو تجر کسره لګره او غدامو چې ان علینا خمس صلوات وزکات على اموالنا خوج بينزم وزن بم كه زکات نه بور کو يو پیغمبر و تي صدقه و دا خبر و صحیح کړي و تي وي فبل الذي ارسلك اغرب بنو در قسم در کوم تیرا لګره ګور وسی خبره بدله کړه زګي چې دا خو یقین شو چې را لګلې دي نو سور قسم دا بنو ور کې چې تیرا لګره الله امرك بهذا التي تولي چې دوی زکاتونه واخ دغه خبره کړه الله ویلي دا الله نن چې سړی ووري سړی به هر څه قرباني د دینداری او عبادت کول ګره ګران کار دي خو کله آسان شي چې الله دې مخ ته شي چې رزه د الله د پاره کو بیا وته وي وی هغه خدام وي چې ان علينا صوم شهر في سنتنا موږ په کال کې یو مېش روجي نشو پیغمبر ته او کوي نو فبالذي ارسلك الله امرك بهذا الليل يا الليل سبحان الله سنه شنا سوالونه د دې خلکو د پیغمبر د صبر او د هر سوال جواب وش ست د یقین شو چې الله را لګل د نبی خو د ټول خبرې سدي سید خو د هر خبرې تفصیل معلومه به او ته یو اخو چې حج به کوي من استطاع الی سبیل چا طاقت پیغمبر وته وکړه نو به چې کله وته
په دې لار کې موږ ته پوښنه وکړو روان شو وی فول الذي بعثك بالحق سمي لي باغ ربنا اجترى لي غير لا ازيد عليه شيئا ولا انقص نفس شيء دروم عليكم منتقبكم پیغمبر او تین صدقه ليدخلن الجنه کدي سړي لشته وی لري د بچت نوزي جنت ته نوزي الله دې موږ ټول د جنت نصیب کړي دغه نه بعد امام بخاري رحمه الله باب راوړی دی چې باب ما يذكر في المناوله وكتاب اهل العلم بالعلم الى البلدان دې کې دی روایت ذکر کول ته ضرورت نشته خو حاصل د دې باب دی د مناوله وی پاره وای کی او مناوله څه ته وای لکه یو خدیسی دی زما دا خبرې بلګ په جوهر ذهن سره ووري و برس ان شاء الله یو دي سړي چې استاد حدیث بیانې او شاګرد و اوریدو د ټول نو چته درجه ده او یو دي سړي چې شاګرد وي او استاد و اوریدا لکه د امام ابن ثعلبه ده تعرض او قرته وي یو ده شاګرد راغی د استاد خواته استاد حدیثونه ولیکل یا یو کتاب وسره پروت دی ولې ورکو دا والله او بیانوي دا والله او څه بیانوي دا غا حدیثونه دي چې ما را نقل کړی دي نو کو سباله دا شاګرد به دې سوي چې حدثنا واخبرنا نو خبر یې سده سیده ها که کتاب ولا ورکی او دې سو ته ونوي چې بیانوي نو بیا به دې سنوي چې استاد مونږ ته ویلي حدثنا واخبر بیا به دې سو واځي کوي چې استاد کتاب را کړی دی په کتاب کې د حدیثونه شتي چې هغه را نقل کړی دی خودی څه بنوي چې ما ته ویلي دي ځکه چې خو ته ویلي نه دي چې دا والو خلکو ته دي سو وایي دي ته سوې مناوله یعنی دا شی ولا دا پانی ولا ور کړی لاس کې دا کتاب ولا ور کړی لاس کې په پاره باندې ډېر دلایل راوړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره خاتونه لیکلي دي بس صحابه کرامو ته لیکل کړي دا ټول ثابت دي دا غینه باندې باب راوړی دی باب من قعد حيث ينتهي به في المجلس حيث ينتهي به المجلس باب باندې دي کې چې دا علم مجلس لږ کله ورلې کنه نو ځان لو پکې خاص ځای نه ګوري کوم ځای چې ته ملو شو ته بکینی دا ادب دی ومن راى فرجه في الحلقه فجلس فيها او کچا چرته پکې څه زه ولیدو د ناستي نو پکې کېناستې شي دا ادب دی دا علم دا علم کدي خیال کړی کنه ورس ترای شي به دخل کو په سټونو راوړي او د استاد خو له ځان را رسي دا ادب خلاف دی ها کزه خالی به خو سید به په طریقه بوله مخې درازي او چې کوم ځګیر د زې ملو شو د جمعه ترانه او کوم ځی پوری زیشتي اقه ځی پوری کیره اقه ځی کیره په دې باندې دلیل راوړي عن ابي واقد الليثي رضي الله عنه ابو واقد الليثي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد پیغمبر صلى الله عليه وسلم په جمعه کې ناس والناس معه او خوشه کې خلق يعني ديني بيانو اذ اقبل ثلاثه نفر دريك سند بهر نرال فاقبل اثنان الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد دا دو دا پیغمبر خوال رال وغدرين لا دا حدیث کو رب غور سر واوري دري رالو نو پا غدريو کی دو دا پیغمبر خوال رال وو يو لا خا فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم رالو دوانا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواه کی ولارو دا غم خیطا ولارو زیکتو چی کم زیکیو فاما احدهما فراء فرجة في الحلقة فجلس فيها اگه یو چی دے پا مجلس کی زی ولی دو گنجایش پا کی ور غیو داری کل تکی ناس و اما الاخر فجلس خلفهم اگه دویم تا زی ملاو نشنو بس دا طولو نشا تکی ناس و اما الثالث فادبر ذاهبا هر چی دریم دا یو بشایک للاڑا گا درس پریخوا و احلقه پریخوا دا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت كان پیغمبر صلى الله عليه وسلم فارغ شو نبيدا خبر وكرا الا اخبركم عن النفر الثلاثه ده يدري قسم خلق خبره تبين لكم دي زكم ده فائده دي استاذ لو بكار دي السواليه خبره ده شاگردان بمخكي كي بيان يا تنكم شنو كدوي ويخ دي وكنا وددي
أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله. هر چه ولی نیده یو دا اللہ طرف تا مندکڑا یو اللہ ولی زیر ورکو دا دا علم مجلسون تفسی بکنیسی گره خواه اللہ طرف تا مندکڑا اللہ ولی زیر ورکو انشاءاللہ من طول لبا اللہ زیر آکے دا سی نده گره دلت دا ناست ما تفسر اکساد مخی سوی چلی عبادتون کول گره گران کارد خوچی کل بکی نوم دا اللہ رایش نبیعیس ندی مگل با اللہ انشاءاللہ دی یو منٹ دی یو سکن با اللہ عجر راکے او آغا حدیث اللہ اکبر چی کلی یو قوم کینی او دین از دکی پا آخر کی جی پاسی اللہ و تاوی اللہ طرف نے اعلانوش وی پاسی پا دیسی حال کی چی اللہ ستاسو گناون بخلی دی او گناون اللہ در بنیکیانو کی بدل کلی دی او منگا روز آنے پا دی مجلس کی کینو چی یو رز دا اللہ طرف نا دا غیلان او شو منگ پا که شامل شو نور منگ سوارو دا اللہ بی حدیث کی رزیو ملائک ہوئی اللہ تا چی اللہ پلانے پا که ناستے کن آگر حاجت تا پر را گلے یعنی پلانی تا ناستے انتظار کیا دیسم کی چی کور کیو لگرمی کی جماعت تر آگر ایسی چلی گی کی که نکی لگو اس کلی کی دے کلی کی بجلی لڑاو ما شو مچانو تنکڑے در آگر چرتا جماعت کی پروت دے جگہ جنریٹر لگے دلے پنکی چلی در سرے کار نہیں سکو دے پنکو تا پروت نیون اسرے دیسی نیسی جماعت کی ویہ اللہ تیوی ملائکو ویہ اللہ تا خو عام اعلانو کچھ در طول ما بخلی خو اپلانے پکی دے اللہ ویدہ دیسی قوم دے جی سک دوی سرکینی اغم زبا خاما دا دیسی قوم دے جی سکو سرکینی اغم بخاما ہوئی زبان دا خپل رب نا امیدون دی انشاءاللہ جی من ببخی وی هر چی اولنے دے فآوا الاللہ فآواہ اللہ اللہ پسی ورگے اللہ ولزے ورکو اولنی کوششو کہ نزان لزے پیدا کو و اما الثانی هر چی درین دے و اما الاخر هر چی دوین دے فاستحیا فاستحیا اللہ من اگر دویم حیاؤ کرا دا خلقو پا دی منز کی نیشو ننو تی شاہ تا کینستو اللہ دا غنہ حیاؤ کرا جو گناہونے والا طولو بخیر اللہ لبیا حیاؤ ورد لچی دل بزر سنگ عذاب ورکوم او دا دمر حیاناک و دمر درون انسان دے چی دا علم دا مجلس خراب بول لگوالی شاہ تا زال لکینستو و اما الاخر هر چی غدرین دے فاعرض فاعرض اللہ عنہ دا اللہ نے مخوارو یو اللہ تیم مخوارو دیکھو رے دا سوچ خبر دا کم خلق چی دا علم پا مجالسو پوری خان دی دا قرآن پا حلقاتو پوری خان دی دا ہوئی دا پارا دا یری مقام دی وی اغیو مخوارو دا اللہ نے یو اللہ پوری خو جی زوزگر زمین خدا حدیثی دی دا پارا راولو چی تا تا وی وی اید دین تالیبا ادبی ازدکا چی کل دا علم مجلس لراشینو چی کم زکیر دا زیمی لاؤشو نالتا کینا خلق ما تنگوا تنگوا البنک دی توجہم خراب پئی خیرم کڑے گر دا یونی بلی منز کی دیزی رہ جی طول با دا گوری و دا دے سکی لگے کین دا یونی با دا کتاب دا پانی او کرلا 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 اخوا و شاخل کو اتوجو سکی اخرا پکی دا یونی با توخی کئی خودیسی توخی بکی جی تو جماعتی بسر راگستے توجو دا اخوا و شاخل کو سکی خرا پکی ہر وقت کی بتا دا علم دا مجلس خیل ساتی ہے جی بلکل پارا سکینت و وقا ملائک را جمع کی او سمو دا مجلس نہیں دا پا دی بنی گورا ملائک را پنشیوی دی برا دی مجلس سر ندل آئیر چی من دیسی سوکو چی اغید دی مجلس سر خوشو خراب پکی ویدی کمو تو چی دا موبایل کرنگی دا با کم درجہ کی او دا گرزاو تا جوڑی او الحمدللہ کم کسان چی ما سر در سولو کی کینی دا زمان دا ملگیری دا خپل زی اکسا دا اخپلو ملگرو مخامق سی پت نمی مخامق سی پت خانی نزلکی ما تا پت دا سن خلق دی دوی دا موبایل نکرنگی چیز یوری میل مرایشی دا اگر موبایل ہو کرنگی کرنک
خو زه چې دې بهر ځایونو ته بیانو لتلی یم که نه، که هغه پاکستان کې علاقې دي یا که دلته نور نو هغه ډز دغه سندرې او دا کړنګه سندرې وکړنګه سندرې وکړنګه. نو خبره مې دې پورې کوله چې د علم د مجلس خوشوبه نه خرابې، د هغې نه بعد باب راوړی ده او بیان کو په دې به درس ختم کړو. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم رب مبلغ اوعى من سامع. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وینا ده چې کله دسم کیږي چې رسون کې چې چاته رسي هغه چاته چې ورسي هغه پې د ده نه ډېر پوه شي چا چې رسولی دی. دې خبره ورسېدې څنګه؟ هغه کمی چې اوري هغه پې د دنم ښه پوه شي. لکه دې کې دې سیم ووایو چې کله دې سیم کېږي چې د استاذ نه شاګرد تکړی دې سیم کېدی شي وایي، په هغې به دلیل راوړي. عبدالرحمن بن ابي بکر وایي عن ابيه د خپل پلار نقل کوي د ابوبکر رضی الله عنه وایي چې ذکر النبي صلی الله عليه وسلم قعد على بعيره وی زما پلار د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکره کوله چې هغه یو پیر په دې خپل اوخ باندې سورو و امسک انسان بخطامه او بزمامه او یو سړی لاندې ولاړو د دې اوخ د مهار نیولی د پړی په لاس کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایو یوم من هذا دا کوم ورځ ده؟ دا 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 واقع په حج کې راغلی ده. وی پیغمبر وی چې دا کوم ورځ د فسکتنا وی مونږ غلی شو حتا ظننا انه سيسميه سوى اسمه. وی مونږ چې کې دي شي دا پیغمبر بده دی ورځ د نوم بدلی ګور ادب د شاګردان رب هلاک هغه ته عام ته پوسو کوي دا کوم ورځ ده؟ خالته بده انسان هو هی راځي نو اوس دوی په زړه کې دی کې دي شي الله ته ویلي چې دی ورځ د نوم بدل کا نو بس وی مونږ غلی شو. وی مونږ ته وی چې الیس یوم النحر دا د اختر ورځ نه ده؟ یوم النحر قرباني چې بکی وي مونږ ورته چې او یا رسول الله ده وي فأي شهر هذا دا کومه میاشت ده؟ وي فسکتنا حتى ظننا انه سيسمي بغير اسمه. وي مونږ بیا غلي شو مونږ کېدی شي میاشت نوم به بدلی نه. وي چې الیس بذي الحجه دا ذي الحجه نه ده؟ وي مونږ ورته چې او وي بیا وي واوري فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام. ستاسو مالونه په یو بل باندې حرام دي، ستاسو وینې په یو بل باندې حرام دي، تاسو به د یو بل عزتونه نه خرابوئ، د یو بل په عزتونو کې به ګوتې نه وای، او دا هر څه د باندې داسې حرام دي. که حرمت یومکم هذا فی شهرکم هذا فی بلدکم هذا، لکه څنګه چې د مکې دا خار د حرمت خار دی، لکه څنګه چې دا میاشت د حرمت میاشت ده، او لکه څنګه چې دا ورځ د حرمت ورځ ده. بیا دا وی لیبلغ الشاهد الغائب، په تاسو کې چې کوم ناستې دوی دا خبره چاته ورسي؟ کوم چې نشتی غائب دي. فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. نو کېدی شي دا کوم چې دلته دي دوی دا خبره دي چې چاته ورسي چې هغه پرې د نه ښه پوهېږي او د دنیا زیاتې یاده وساتي. د حدیث کې ډېرې مسلې دي اصلې راوړی دې لپاره دی چې کله نا کله نقل کوونکی چې چاته نقل کوي هغه چاته چې نقل کوي هغه په دې نقل کوونکي نه زیات پوه شي. دې ځای دا مسله ثابته شوه چې شاګرد د استاذ نه تکړه کېدی شي او داسې ډېر شوي دي، ډېر زیات داسې شوي دي چې شاګرد د استاذ نه مخکې تللی دی او په دې باندې چې کوم حق پرس استاذ دی هغه پې خوشحالیږي چې زموږ شاګرد له الله دومره ترقي ورکړه. دویمه مسله ترې دا ثابته شوه چې استاذ له دا طریقه هم پکار ده د سوال نه دې سره د شاګردان ډېر ویښ نه شي. وګوره پیغمبر ورته څه وویي دا کومه ورځ ده؟ او ته ورځ پیغمبر ته معلومه وه که نه وه معلومه؟ معلومه وه، خو دوی نه هسې تپوس کوي چې توجه دې طرف ته شي. بله دې نه دا مسله هم ثابته شوه چې کله د علم یو مسله واوري نو بیا خلکو ته ورسه. اوس دلته کوم ملګري چې ناست دي نو تاسو له پکار ده دا کمې مسلې چې تاسو واورئ دا مخکې
خلکو ته بیان کی هم دغه پیغمبر دا خبره کی دی چې تاسو دې سي چاته بیان کی چې هغه پستا سونه خپوهش دې سم ګورډیر شي وي دې موږ سره په دې درسونه کی لکه یو کس د ودری ورځ درس راغله درسونه ډیر خوښ شي وي به یو هفته د ودی سره غله ځان سره بل مرګری روان کړی چې هغه د سره نه راتو د به کوشش کړو راشي یو پر راشي یو پر ای چې راوسته دی هغه د اوسه پورې راځي هغه چې راوسته دی هغه نشته نو هغه یو څه فائدہ مون شو هغه د جوړ دعوت ورکړو هغه برقرار پاتې شو او هغه څوک چې کوم چې دعوی دعوت ورکړو هغه هغه نشته نو کله دې سم کی په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله پر روان درس کې به بیا د علم چې کوم باقي مسایل دي هغه به ذکر کوو الله سبحانه وتعالى دې په مونږ کې آداب پیدا کړي د علم د طلب کولو او الله سبحانه وتعالى دې مونږ له د علم دې زده کولو توفیق راکړي او الله سبحانه وتعالى دې مونږ له هغه علم راکړي چې زمونږ د کامیابۍ ذریعہ په دنیا کې او په آخرت کې او الله سبحانه وتعالى دا هغه علم له مونږ ساتي او هغه علم دې الله زمونږ لري ساتي چې هغه زمونږ د پاره د تاوان ذریعہ ګرځي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.